السلام عليكم. زوانا بخير وصحتك بخير جوري. شكرا خيرات ان شاء الله. سنة جوان ختيري والله الحمد لله ما شاء الله. يا خبر ابوكم من خفكين ميرواني والله لي خوشالك خبر دارتي دغمونس دال الله سر خبريتي سيدة او منغو تاسو دي الله پر وړاندې ودريګ نو الله خو دې تو عزت کده پر وړاندې منګه پد سيو شکل کې ودريګ چې ور خطاي یا منډه تړي وو یا زرزر ځان ته خلاص کو نو دا مونز بیا خنر نو کوشش به ان شاء الله دا کو چې دا مونز په ډیره ښه طریقه باندې په آرام آرام ډول باندې ان شاء الله ادا کو. نبی عليه الصلاة والسلام یو ځل دا رقم یو څوک ولیده یو ځوان چې مونځ یې کاو ډېر زر زر نو درې وارې ورته ویلې وایي مونځ یې نه ده شوی بېرته واپس شه بیا مونځ کوه. نو بیا آخر کې ورته وویل چې آرام آرام سره مونځ کوه که نه نو مونځ هغه مونځ خوند کوي چې سړی په آرام آرام باندې وکړي. سمه ده انشاءالله. نو یو عالم د دعوتګر ده نو هغه اوس سپین ګیری شوی هغه وایي زما د ژوند یو لوی ارمان دا ده چې کاش ما په دې خپل ژوند کې مونځونه زر زر نه وای کړي ځکه وایي زه به ورخطا وم سیمینارونه به و پروګرامونه به و که نه لوی لوی لیکچرونه به و منډې به وي نو د تل لپاره په دعوت کې مصروف و خو اوس وایي ارمان را دي چې کاش ما د الله جل جلاله سره دغه لږ وخت دا په ډېر ښه طریقه باندې تیر کړی وای او خوند مې ترې اخیستی وای نو الله دې ما ته هم توفیق راکړي تاسو ته هم انشاءالله چې په آرام آرامه ډول سره انشاءالله مونځو. سمه ده هیله ده چې خفه شوی نه ډېره مننه. السلام علیکم. په خارج کې اوسېږي او غواړي چې ستاسو ماشومان ته مونږ قرآن کریم او اسلامي درسونه ور زده کړو همدا اوس په لاندینی واتس اپ شماره اړیکه ټینګه کړئ.